عن عبادتكم لغافلين او دغا وجدا چې قرآن کریم وای فإنك لا تسمع الموتى انك لا تسمع الموتى تنشي اور ولمړوتا حضرت عائشہ ویدا پدې دلیل دې چې مړی ناوري امام ابو حنیفه ویدا پدې دلیل دې چې مړی ناوري الله اکبر تمام اکابرین دیوبند وای دا پدې دلیل دې چې مړی ناوري دارنګ شیخ زکریا خصوصا د تبلیغیانو مشر هغه وای دا نسته پدې باب کې چې مړی ناوري پتاو دارالعلوم دیوبند هغه وای دا نس قطعی دې پدې باب کې چې مړی ناوري بیا چې ماشاءالله رشید احمد گنگوی جرنیل دا کابرین دیوبند هغه وای دا نس قطعی دې پدې باندې او دا وای دلیل د دې خبره ده چې مړی ناوري نو آغا پاسبان دیوبند مولانا حسین علی نور الله مرقدو هغه وای مړی ناوري او دا آیات راغلي دا رنګ چې ده نو ماشاءالله پاسبان او جرنیل د دیوبند شیخ القرآن غلام الله خان رحمه الله بازی پوډریان وای غلام الله خان وای دای سره نو غلام الله خان وای زمنګو نه چې ستا سره نو وی مانه کنه ستا سره ستا پلار خو تر اوسه پورې نه مني ستا پلار خو تر اوسه هم نه مني پلاران نه دیني خبر وایا الله اکبر ټول عمر دا غریبان حلوا ته پسخیږي غریبان الله اکبر مړی ناوري ناوري دا आवाज د قران نه دا دعوت د قران نه مړی ناوري قران کریم وی وما انت بمسمع من فی القبور چرته قران کریم وی الله اکبر وما يستوي الاحياء ولا الاموات مړ او ژوند ندی برابر مړ ژوند برابر ندی دی وینا غام نس دیناوري دیم نس دیناوري نو دا خطا برابر کړه مړ او ژوند ندی برابر کچری دا ژوند داسي چې دا مړ څنګه دی او دا مړ داسي چې دا ژوند څنګه دی لکه ته چوای بیا بده خخونا ژوندې سوک خینا جوندی سوک خینا والموتا یبعثهم الله والموتا او دا کا پیر پشاد نمڑو پور تبکیا غیلر اللہ بیا دے اللہ تعالی تا یرجعونا واپس بکلے شٹول وقالو اورخنا الله دا کافر اورینا دا کافر اورینا پشان دمړو دی وخو نګدی بس صرف یو رټه لګولې دا وایس لولا نزل علیه ولنشر علی گلے پدے پیغمبر یو معجزہ من ربه د طرفا در رب ددنا معجزہ دے راشی صرف دا غوی ہو ماشاءاللہ قرآن کریم جواب ورکی وایا پیغمبرہ یقیناً اللہ قادر دے پدے چراولیگی معجزہ لیکن اکثر دینا لا یعلمون نہ پیجنی اختیار مند معجزے نہ پیجنی انکا عاقبت د انکار د معجزات مطلوبہ ماشاءاللہ دعا معنی ما اوپر توجہ کوا ولكن اکثرهم لا يعلمون لیکن اکثر د کافرونا نہ پیجنی اختیار مند معجزاتو دای پیغمبر توي معجزه راړه پیغمبر توي معجزه راړه دا ظالمان اختیار مند د معجزاتو نه پیجنی دا ظالمان اختیار مند معجزاتو نه پیجنی اختیار مند معجزاتو آغا چه دے نو آغا اللہ دے دای پیغمبر توئی تراڑا معجزہ خود پیغمبر اختیار کی ندا یا دا مانا دای نپی جنی عاقبت او انجام دے انکار دا معجزات مطلوبہ دای خو
آغا فرمائشی معجزہ غواړي خود فرمائشی معجزینا چې چا انکار کړه دے نو داغ عاقبت گورا آغا ہلاکتے ولكن اکثرهم لا يعلمون وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمثالكم اللہ وی معجزہ ستا گورے چھ معجزہ خارق عادت گورے راشد دلائلو تو گورا خود دلائلو تا چھ نو گورے نو چاڑاو کون اغا در نجوڑ شو تیارو کے او غرزے دے دلائلو تو گورا دا اسمان او زمکہ کے دے مخلوقاتو تو گورا دے ڈالو تو گورا پاس اور پسی کنانو گوری تا اللہ اکبر وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير او گورا دے مارغانو تو گورا دے زناورو تو گورا دے زناورو حشرات تو گورا دا ټول ستاسو غنتی مخلوق او ڈالی دے دا مخلوقم دے تا مخلوق ستا پشان دے دا مرزوقم دے تا مرزوق ستا پشان دے دا محتاج دی تا محتاج دے تو گورا کنا معجزات صلاح والے بار مارغانو تو گورا دا الوزولی چا دی دا ہوا کی ٹنکڑی چا دی دے مارغانو لروزی سوک ورکے دے میانو تو گورا دے میانو نمالاوا بے گوتو گورا تا تمام مخلوقات پدے نظر واچو زانتا اگورا تم زما مخلوق او مرزوق دام مخلوق او مرزوق دی دیل ورکوم تال درکوم وما من دابا نشته ده حسیو زنده سر فزمکه که او نیو مارغ یطیرو چه آلوزی اغا بی جناحی پخپلو دو وزرو سرا الا امم امثالکم مگر ڈالی دی ستاسو پشان مخلوق دے ستاسو پشان مرزوقیت مخلوقیت کے ستاسو پشان ما فرطنا فی الکتاب من شئین گنے مانی دی گنے مانے یو مانی دادا ما فرطنا من کا میں ندے کڑے پا کتاب دا تقدیر کے من شئین دا حس یو تقدیرنا دا حد ہے نو گوریات ساتا بدا پہ اغب کے موہا قرآن مراد دے کمین ندے کڑے منگا پا قرآن کریم کے اس یوشے زکا دا ہر یوشی علم داغے اصل چھ دینو داغے اصل قرآن کریم کشتا نو یاد درے ممانا ما فرطنا فی الکتاب بن شئین منگا ندے کمے کڑے پاغا کتاب کے من شئین دا ہر یوشی ضروری نا ہر یوشی ضروری آپ کی ماں ذکر کر دے ضروری مسائل سمرا چی دی نو آپ کی ماں بیان کری دی یاد سلور ممانا ما فرطنا فی الکتاب من شیئن دا شیئن مراد ذکر دے ایمانیاتو دے کمین دے کڑے منگ پا قرآن کریم کے دے ایمانیاتو ماشاءاللہ قرآن کریم وئی ما چے دے نو کتاب پا باب دے ایمانیاتو کے مفصل را لے گلے دے لکہ قرآن کریم وئی دا سورت سورہ انعام 114 کے اگورا 114 را واڑوا اتم سپارا اول مخ اگورا افا غیر اللہ ابتغی حکما وهو الذی انزل الیکم الکتاب مفصلا
آیا پس غیر د الله نا ولټوم تاسو لرا بل فیصله کن او فیصله کون کے حکم حاکم نا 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 الان کے حال دا دے چھ دی اللہ تاسو ترا لے گلے دے کتاب مفصلہ تفصیل سر بیان کلے شوے ہر یو شید ایمانیاتو آدی قرآن کریم کشتا ما تا اللہ ایمان قرآن کے بیان کردے دے اس ایمان صدقی خوچ تبل خواہی گوری وی صحابو ویلیو چھ تعلمنا الایمانا ثم تعلمنا القرآن داوی تا کنا چوی نزدی راشی چھ نزدی راشی نوی صحابه وی چھ منگا اول ایمان زده کڑو رستو موبیاس زده کڑو قرآن زده کڑو او دا خاص کر دا خارختیان پا آغا زایونو کی وی چھ کم زای که دا قرآن درس کیگی دا نیمگڑ روایت چھ پورے وائیوم نا دا دید پارا دا وی چھ گینی زما دا چلا او زما دا سیروزہ شریفا او زما دا چھ کم دنو و میاشتے دا چھ کم دنو گرزی ایمان زدہ کوما او دا چھ کم دنو دا قرآن تا کم خلق ناستی نو دا اسے ناستی او با ایمان پوئے گی نا پاگے باندے دا ایمان کتاب خدا دے نو تا ایمان کم زائے بلزہ زدہ کے گرنج نے زدہ کے کسب بل سے شہد راغست رے پاگی کی ایمان نزدہ کی دے ایمان کتاب قرآن دے قرآن اللہ اکبر قرآن کریم کے اللہ پیغمبر پاک توئیں وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِّنْ أَمْرِنَا ما كنت تدری مل کتاب والل ایمان منگ تالر روح درکا یعنی آغا کتاب چیاد روح خوراک و غزادا اغی سر ایمان تازہ کی گی جوڑی گی اللہ اکبر ما کنت تدری مل کتاب والل ایمان تا تا پتا نوا چی کتاب سے شیدے او تفصیل دے ایمان سے شیدے تا تا پتا نوا ولیکن جعلناہ نورا منگ دا چی دینو دا قرآن دا روح رنا اگرزولا تا ایمان او داغی بیان داغی تفصیل چی دے نو آدھے دے قرآن کریم نرا واغستا نو پیغمبر توی تا قرآن دلتا دی قرآن ندی ایمان را واغستا او پا دے خلقو تا او خود بیان دے کا نو پیغمبر داغی نزدہ کئی او دے وینا نا صحابہ وی چی منگا والی ایمان زدہ کبیا قرآن نو آغی نا پا مطلب نا پوئے گئے صحابہ ایمان راڑو او چی ایمان راڑو نو بس بیا لگی دلیو او قرآن راغستیو نو اور پسی روایت لگ اوایا فاسددنا بیہی ایمانا او تعلمنا القرآن ثم تعلمنا الایمان یوم آندام کئی قرآن پا مانا دا قراءت من اول ایمان تعلمنا الایمان ثم تعلمنا القرآن چه سنگ منگ ایمان رانو بس قراءت تکی ناستو او قراءت مزدکو قرآن مراواغس پوشوی تعلمنا الایمان یا داما نام کئی چه ایمان مو اول دا قرآن نراواغس ایمان مو اول دا قرآن نراواغس او قرآن نا اول من رستمو بیا چه دے نو اگا الپاز اگا سیدہ کول مانا زمان اصلی مقصد اول چونو دا قرآن نا دا قرآن عقیدہ را غستلو اب تراوا غستا بیامو چکم دے نو الپاز و سیدہ کول اگی سر مرستو کارخو من چه اول مسلمانان شو ایمان تراوا خلو زکا چه وی رستو با یو قوم راشی چه اگا با الپاز دا کئی لیکن ایمان او حدود دا بزایا کئی نو من اول ایمان را واغس صحابه وی لکه اسنن سبا قاریانو گورا نو آغا قاریان قاقق لك من المقت مقاقا وقانقان اغا چکم دینو اغی لڈیر خی مقابله دا خریل بیراوستی مقابله دا او اغا با چکم دینو خریل بلیگیایو قا او قو دا پشکال چندخ اخلق سبحان اللہ نا اغا کی ایمانی انی چو اتلان دے کم ناستی اغا کی ایمانی اول قراءت مزدکاو قرآن لب لباب نچوڑ را واقل صحابه دا کل نو اغی تا نکینی آپ ایمانی ہوا ہے ایسے تان تا پوس کوم چیو سڑے قرآن نوی دے با ایمان صدا کی
کوم ځای به زده کوي؟ نه زده کېږي. ایمان قرآن نه زده کېږي. ما فرطنا من کمی نه دی کړی په قرآن کې په دې کتاب کې من شیئن د هیڅ یو شي معنا د ایمانیاتونه ایمانیات قرآن کریم کې دي. ثم الی ربهم یحشرون بیا رب د دیتا جمع بکړی شي دی معنا یا انسانان او یا انسانانو دا تمام حیوانات. انسانان یو قول دا دی اب جمع شي او د قرآن بارکی د ایمانیات بارکه به تپوسی او یاد دا چې دا ټول حیوانات به هم جمع شي خو هغه چې د یو بل نه قصاص بدله واخلي بس بیا به خبره ختم شي د هغې او د انسانان پیریانو فیصله د جنت او د جهنم وشي. الله اکبر. والذین کذبوا بآیاتنا الله وی ګورا زنده سر تو ګوره دا در لکاپی دی معجزات مغواړه خو چې څوک الله وی مکذبین دی نو کانو شنو چاړاګان شنو تیارو تلاړل. والذین کذبوا بآیاتنا کسان چې هغه نسبت د دروغ کوي زمنګ آیاتونو ته واه نسبت د دروغ کوي زمنګ آیاتونو ته سمون چاړاګان دی د حقنا سمون کان دی د حقنا ناوري بوکمن چاړه گاندي سمون کان دی. الله اکبر. حق تا وګ نګدي بوکمن چاړه گاندي فی الظلمات پتیارو کې پراته نو چې کلا تیارو تلاړل دا ولی الله گمراه کړه. آغا سوک چې الله وغواړي گمراه کی اغلرا من یشاء یجعله آغا سوک چه اغواړي الله نو اگرزی غلرا مضبوطا پلارنیغا. الله اکبر. ماشاءاللہ اولگوا سنگ اولگوا پیغمبرا خپکی گما دیتا ندروغ جنی دی دا اللہ دا آیاتونو دشمنان دے خو خپکی گما کتا تا بدر دی وی نو دی بدر دی انبیاء کرام تویلی دی ما دا غی امداد کڑو ستابهم امداد کوم زکا زما پیسالا اٹالا پیسالا لدا لا مبدل لکلمات پیغمبرا خفا کی گما دے کے انابت نشتا کہ انابت بکوے ہدایت بے مندلیو خطا زان بے صبر کو ما پیغمبرا خفا کی گما دا پشاند مڑو دے نو دے بستا خبر سو اوری وا پیغمبرا دے اورینا مطالبت معجزاتو کئی لولا نزل علیہ آیت من رب خدای نپی جنی اختیار مند معجزاتو زکتا توی معجز راڑا و معجزس کے براخ کتا مخلوقات تو گورا دادی لروزی سوک ورکی چاہتا دی محتاج دی عالمگیر کتاب تو گورا چی دا ہر یوشی اصل پکے پروتے خوچ دیتا چان نکتل چاڑا شو کونو شو نو تیارو تشو نو گمراہ شو او چچا اعلان نبوت امنا او دعوت ایمانی امنا نو آغا اللہ پسرات مستقیم مضبوط کا نو دی دلیل تهم اگورا قل ارائیتکم دیتام لگو گورا. اللہ اکبر. ارائیتا قاری سب توام طلبہ ارائیتا دلتا حمزہ دا استفہام تعجیبی دا او ارائیتا پمانا دا عرفتا او دا ابصرتا دے او مفعول مخزوب تے الحالت العجیبہ او کم حرف خطاب دے خو اعراب نلری نغواری. معنی دادا ابصرتا عرفتا الحالة العجيبة فأخبرني بها نو معنی بیداشی
الله اکبر. ما نبیداشی ارائیتا وایدیتا ارائیتا خبر را کئی ماتا خبر را کئی ماتا کچر راشی تاستا دا اللہ تعالی عذاب یا راشی تاستا قیامت نو آیا غیر دا اللہ نا را مدد کوئی با تاسو کچر تاسو رشتینی ای چی دی را مدد کیگی نا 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 بلکہ خاص دا اللہ را مدد کوئی تاسو او آغا بلر کئی آغا مصیبت چی تاسو آغی ترا بللی کدا آغا خوخشی تاسو باندې چې کلا مصیبت راشي عذاب راشي تاسو بیا یو الله ته جړاو پر یاد کوئ کلا چې پتا سو باندې قیامت راشي نو بیا بام یو الله ته چغه وهي نو چې یو الله ته چغه وهي مصیبتونه درلا غلر کوي او وتنسون ما تشركون پرېګ دی تاسو آغا چې تاسو بیا شرک کړوي آغا شرک پرېګ دی یو داغه نرا ګرځي نو نن راو ګرځي شرک فی الدعا مکوی پلنا د غیر اللہ مکوی یو اللہ تا را مدد شو آئی زکا وہی داتا وہی مشکل کشا سب کا وہی ایک غوث اعظم ہے یہی للکار دیتا جا جو جلتے ہیں تو جلنے دو جو ہے توحید کے دشمن ندا وحدت کی گلی کوچوں میں دیتا جا واغا اللہ تا چغوہا اس دیس میں توحید کا نقارہ بجا دو ایک ضرب سے سوئی ہوئی بستی کو جگا دو پہنچا دو ہر ایک گوشے میں اسلام کا پیغام اور شرک کی بنیاد اور شرک کی اوہام کی بنیاد ہلا دو پاس دا اللہ دا توحید چغوا میریگا دا مخلوقنا دا ټول هغه ته محتاج هغه یو الله دی هغه یو الله دی پاغه در ادریگا بل در ته جولی خالی و ننوی هغه نشی ډکوله یو در دا الله نه بستا جولی ډکیږي الله دی مونږ پوه کی ناپوه دی هغه خلک چې هغه غیر الله ته چغې وی قبرونو ته اولیاء ته انبیاء ته او هغه مولا ابلیس ته چې کم مولا خلق قبر پرستی ته راغواړي کله ورته وایي قبرونو والا ویني دا ابلیس مولوی صاحب دی دا شیخ ابلیس دی کله ورته وایي یاره جي قبرونو والا زمونږ اوري دا شیخ ابلیس دی دا شیخی ابلیس ته او کله ورته وایي قبرونو والا مونږ پیژنیم او هغه وایي هر څوک پیژني او سهار او ماښام اعمال پې پیش کیږي او سهار او ماښام د اعمالو نه خبریږي او هره نیا خبریږي هره مور خبریږي هر پلار خبریږي کله وایي کور ته روح راځي په بلۍ باندې ناست دی دا صرف او صرف توهمات پیدا کولو لا خلکو له ګمراه کولو لا ناست دی او هغه د خپل نیکه اډوکو خرڅولو نه ناست دی چې درګاونه بیا او په هغې دی پیسې اخلي او هغه پیسې چې کم دی نو تقسیموي دا څومره درګاونه چې دا غټ غټ دا چې کم دی دا میاګانو تقسیم کړي دي دا میاګانو تقسیم کړي ښه او هغه چې کم دی نو رز اخلي نن ستا رز ده او بله رز د ده رز ده او په هغې کې به خلکو جینکۍ هم په نظر کې راوستې او جینکۍ به هم دی کره ناستې و اغوستې به او هغه به دی کره وې کله به یې چاله ورکړې او کله به یې پې خپله نکاحونه وتړل نه جینکۍ هلکان هغه مشرکینو به راوستل اوس هم دغه دي او حالانکې د هغه بابا په قبر کې پروت د اسلام نه دی خبر داغ بابا پا قبر کے پروت دا اس نام ندے خبر ناوری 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 او ندے خبر نہ ولی نہ نبی دا چغد قرآن دا دا دعوت دا انبیاء کرامو لعن اللہ الیہودا والنصارى اتخذوا قبور انبیائهم مساجدا مولیان اغنا ہر یو نے ابلیس جوڑ شوے دے خلق قبر پرستی ترا غواړي قبر پرستی تا اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم